سلامونه مې واخلئ ملګرو، ټول به ښې جوړ یې او د ژوند په ښو شېبو کې به یې. ملګرو، د پاکستان عوام د تباهۍ سره مخ شوی دی او زمونږ مشرانو ته چې وګورئ نو په روسیه باندې جنګ دی. ملګرو، مطلب مې دا دی چې سیلابونه ډېر زیات شوي، بارانونه ډېر زیات شوي، سوات طرف ته یې کومه تباهي روانه کړې ده، کم کورونه یې او کم خلک متاثره شول. نو زمونږ مشران اصل کې اوس هم د کورسۍ په جنګ کې اخته دي، یو پسې خبرې کوي، بل پسې. زمونږ عوام هم دغه شان دی. نو موږ له پکار دي چې د دې سره مرسته وکړو، انسانیت په خاطر باندې. دا حق د هرې پارټۍ ولای، ټولو پارټیو ته زمونږ خواست دی، هغه که جماعت اسلامي وي، نیشنل وي، پی ټي آی وي، ټولو ته خواست دی چې د ملک صورتحال باندې یو سوچ فکر واچوي، یو نظر واچوي چې یاره دا خلک به څه کوي، امداد شروع شي. هیڅوک هم اوسه پورې داسې نه دي چې د دې امداد یې کړی وي. ځینې خلک راوتي دي پرایویټ، هغه امداد کوي. الله دې نور هم توفیق ورکړي. موږ له پخپله پکار دي چې یاره دا امداد وکړو د دې خلکو سره. که سیاسي پارټۍ نه کوي امداد، موږ له پکار دي چې موږ خپل امداد مخکې یوسو، دې خلکو سره مرسته وکړو، ځکه چې ډېره غریبي ده نن سبا. یو طرف ته مهنګایي، بل طرف ته داسې حالات چې راشي، نو ډېره د افسوس خبره زموږ لپاره. ملګرو، بله خبره دا چې ځان وپېژنئ، دغسې ښه کارونه وکړو. موږ باید د دې نه موږ ځان وساتو چې دا پارټي داسې ده او دا داسې ده. نه، هرې پارټۍ له پکار دي چې پاکستان حالات چې وګوري او مشترکه یو نظریه پیش کړي، ورته نظر پې واچي. د ټولو له پکار دي چې نن سبا حالاتو باندې غریبي ډېره زیاته ده، مهنګایي ډېره زیاته. دې خلکو سره د سپیشل مدد وشي، امداد دې وشي. ټولو ته زما خواست دی، ټولو ورونو ته ډېره مننه. الله